أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين إن هذا لهو الفوز العظيم لمثل هذا فليعمل العاملون صدق الله مولانا العظيم. إلا عباد الله مگر بندگان دا اللہ المخلصین خالص کریشی اولئک لهم هم دا خلق دی چې د دوی د پاره رزق معلوم رزق ته معلوم فواکه میوه وهم مکرمون او دوی با عزت مند وي فی جنات النعیم فباغونو کې د نعمت علی سرورن په تختونو باندې بوي متقابلین یو بلتا مخامخ یطافو گرزول بشی علیہم فدوی باندے بکأسن یو جام من معین د جاری شرابوننا بیضاء سپین لذت خوند ورکون کی للشاربین سکون کتا لا فیہا نبا پدے کے غول درد د سروی ولا هم او نبدوی عنها ددینا ينزفون نششی وعندهم او دوی سربوی قاصراتو خکتا ساتون کی الطرف د نظر عین غټ سترګوالا بیبیان کأنهن لکه چې دوی بیضن اگئی دی مکنون په پرده کې پټې کړې شوی فاقبلا پس را مخامخ بشي بعضهم بعض لدوینا على بعض په بعضو باندې یتساءلون او په خپل مینس کې با تپوسونه کوي قال قائل او بوای یو وین کې منهم لدوینا انی کان لی بیشک وزما قرین یو ملګری یقولو اغبویل اینکا چی آیا تی لمن الصادقین
د تصدیق کوونکو نه اذا متنا آیا هر کله چې مونږ مړ شو وکنا ترابا او مونږ خاورې شو او عظاما او اډوکی شو ان نو آیا مونږ تبا لمدینون بدل را کول شي قال ارشاد بوشي هل انتم آیا تاسو مطلعون قتل غواړئ فطلع پس دی به وګوري فرآه نو وبویني دی فی سواء الجحیم پمینز د دوزخ کې قال دی به وای تالله قسم په الله ان کتا نزدې وي ته دیتا لتر دین چې زبد هلاک کړو ولولا نعمت ربی او کچره نوې فضل زما د رب لکنت نزب ضرور وم من المحضرین د حاضر کړي شوی مجرمانو نه افما نحنو پس آیا نیو مونږه بمیتین مړکیدون کی الا موتتنا الاولى مگر مړکیدل زمونږه د لومبي ځل وما نحنو او نیو مونږه بمعذبین عذاب راکړی شوونه ان هذا لهو بشک هم دادا الفوز العظیم کامیابی ډیر لویا لمثل هذا د داسې کامیابی د پاره فلیعمل وکار دي چې عمل وکي العاملون عمل کون کی د سوره صافات 40 نمبر آیت نا 61 پورې تلاوت ترجمه تاسو واورئ الله رب العزت د هغه خلکو حال چې دنیا کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام پورې خنداګانې به کولې کنزل او وینا به ورته کول شاعر او مجنون او دیوانه به ورته او اهل ایمان مسلمان صحابه کرام او تبع صفها بیوقوفان وي او ځان ته یو خياران وي تکبر او لویای کې مبتلا و لا اله الا الله د ویل ورته حکم وشو نو دای بوي چې آیا مونږه نعوذ بالله د دې لیونی او د شاعر د وجه خپل پلار نیکه معبودان پرېږدو او بیا الله رب العزت دغه خلکو د آخرت چې کوم د دې انجام د جهنم ته د ورتلو یو بل سره چې کوم سوال جواب یو او بیا جهنم ته چې اوښتل شو قیامت پر اوښتل شي نو هغه مبارک وي چې فینو معسفل یوم اذن فی العذاب مشترکون دی به ټول په عذاب کې کداغي مشران او قائدین او کداغي کشرانو چا چې د گمراهۍ ژوند تیر کړی هغه به جهنم کې یو ځای او هر یو کس به د هغه د عمل پورا بدله ورکول کیږي الا عباد الله المخلصین اوس دلته الله رب العزت استثناء یعنی ایکسپشن راوست چې دا خلق باغی کې شامل نه دي دا کوم خلق دي دا د الله رب العزت چان کړي منتخب کړي او د الله رب العزت برگزیده خلق یعنی دی باندې د الله رب العزت خصوصي رحمت مونږ وسلته ناس یو الحمدلله لا اله الا الله وینتی او د الله رب العزت کتاب لستون کیو دا زمونږه کمال نه دی دا زمونږ د رب مهرباني ده الله رب العزت مونږه خپل دین لپاره خپل قران لپاره خپل کلمې لپاره د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د امت لپاره منتخب کړ په دې باندې شکر ادا کول پکار الله مکه کچرن مونږه يهوديانو یا د عیسایانو یا د هندوانو په کور کې پراتو الته مونږه پیدا شي مونږ هم نن اک شانته خبره دا خدای الله رب العزت خصوصي مهرباني ده مسلمانانو کورونای کې پیدا کو بیا مسلمانانو ملک کې پیدا کړو آزاد ملک کې پیدا کړو دا الله رب العزت خصوصي فضل ده جندا سے هم ملکونه دي یا نوم اسلامي دي
ولته کې شریعت باندې ته خپل عمل نشي کول. نو د الله رب العزت خاص کړي چې کوم بندگان دي د هغه لپاره دغه عذابونه او دغه تکلیفونه نشته. هغه لپاره څه دي؟ اولئک لهم رزق معلوم. دا هغه لپاره داسې رزق دی چې هغه معلوم دی، دا هغه حال معلوم دی. او هغه څه دي؟ فواکه، مختلف قسمه میوې، خوش ذائقه به وي، خوشګواره به وي، خوش رائحه به وي، یعنی خوشبویی والا به وي. او هر ځل چې هغه استعمالي نو هر یو ځل به د هغې ذائقه بدله، د هغې نه به سیوایي. وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا، قرآن پاک ویلي دي چې کله هغې له دغه میوې مخامخ شي، دوی به وایي چې مونږ خو دا دنیا کې هم خوړلې، د دې په شان ته به وي، شکل به یې د دې په شان، او ذایقه به یې بل شان. ځکه حدیث شریف کې راځي چې الله رب العزت جنت کې داسې نعمتونه ایښي چې چا سترګې نه لیدلي دي، نه د چا غوږ هغې باره کې پوره معلومات اورېدلي دي، بلکې د چا په زړه کې د هغې خیال هم نه دی تېر شوی چې داسې بهترین ځای او بهترین څیزونه به دا د الله رب العزت تیار کړی د مسلمانانو مؤمنانو لپاره یو میلمستیا به وهم مکرمون. ټولو کې غټه خبره چې دا خلک به هلته عزتمند دي. رزق خور چاته ملاوي، او هغه رزق چې عزت سره ملاوي د هغې رزق جدا خپله یو مزه. او کم ځای کې به فی جنات النعیم، نعمتونو نه ډک جنت، باغونه به. او څنګه به ناسي علی سرور متقابلین، د بادشاهانو په شانته تختونه به ورته خواري، او هغه تخت باندې به یو بل ته مخامخ ناست. یطاف علیهم بکاس من معین، او څنګه چې بادشاہ د پاره خادمان ګرځي او هغه باندې وبس کوي، مشروبات پس کی، ډوډۍ او خوراک ورته کیږي، بالکل دغه شانته د دینه اعلی پاکیزه خادمان به الله رب العزت الته مقرر کړي چې دی باندې با مختلف قسمه مشروبات وګرځي. څنګه چې قران پاک کې راځي چې څلور قسمه نهرونه، انهار من ماء غیر آسن، داسې صفا اوبه چې د شهد نه زیاتې خوږې، د پایو نه زیاتې سپینې، صافې شفافې دي، د هغې نهرونه به. وانهار من عسل مصفا، داسې نهرونه وي چې هغه د شهدو به، او دا من لبن لم یتغیر طعمه، داسې د پایو نهرونه چې هغې کې به چېرته خرابوالی نه راځي. او دې نه علاوه د شرابا طهورا نهرونه. نو د دغه مختلف مشروباتو نه به په دغې جنتیانو باندې غلمان ګرځي، خادمان ګرځي، او هغې به ولا دا ورته پیش کوي. بیضاء لذة للشاربین، دا به کم مشروبي تک سپین بی او لذت نه به ډکي، للشاربین کم کس چیز کی. او دا داسې شراب بی لا فیها غول، سر به نه خوږي، سردردی به نه. څنګه د دنیا دا شراب دي نو دې کې مختلف قسمه نقصانات، وقتی طور باندې سرور او لذت ده، او په لانګ رنګ کې د انسان بدن ته، زړه ته، اعضا ته سخت نقصان رسون. نو دغه کم انسان د پاره مفاسد دي په دې دنیاوي شرابو کې، دا د جنت په شرابو کې نه. ولا هم عنها ينزفون، او د دنیا دا خو چې اوس کې بیا د په ځان باندې پوي چې سوي او سنو نشه کی، جنت هغه کې به نشه نه، د عقل به نه معاف کی، عقل به برقرار، بلکې نور بدل لذت او طاقت او قوت ورکوم.
وعندهم قاصرات الطرف عین. د انسان د بدنی ضرورتو د پاره، جنسی تسکین د پاره الله رب العزت په بیان هلته کې چې دا غي مختلف احوال قران پاک کې راځي. عین غټو سترګو والا وي، او قاصرات الطرف سترګې بداغي همیشه کته، نظر به کته. او الله رب العزت په د جنتی دومره حسین او جمیل او خوبصورت پي کی چې دا هغه بیبیانو بعد خپل خاوند نه علاوه بل طرف ته نظر نس، بس هم د خاوند دی شکل ته بدن ته کتو کې به هغه مصروفه کانهن بيض مکنون. او د هغه خاص دا رنگي الله تعالی بیانې لکه چې هغه د اگو پشان د دې نه بيض اگای د شترمر مراد ده. شترمر دا اگای د ټولو اگو کې سپینوالو کې ټولو کې زیاته سپینه. او دویم دا چې دا شترمر کوم ماده ده نو دا د خپل اگای دغه شانت نه پریدي چې خاورې دوړي راشي، بلکې همیشه په خپل وزر کې پټه ساتي. الله رب العزت وایي مکنون، لکه چې اگای پټه ساتل شي دغه شانت بس پینواله دغه دی بیان. فاقبل بعضهم على بعض يتساءلون. بیا دا جنتیان یو بل سره ناستا پاستا کوي، غب شپ بلګي، آمنے سامنے وکینی، سوال او جواب وکړي، دنیا برا یاد کی داغه څخه خبره اترې بو کی. یو په کې دا وي قائل منهم اني كان لي قرين، چې ملګرو زما خو دنیا کې داسې یو صاحب ملګری و، نږدې دوست مې و، ناسته پاسه خوراک سکاک تګ را تګ به موږ یو ځای کو، نو هغه به ما ته ډېر غوسه کېده. په څه باندې؟ ما ته به وایي انک لمن المصدقین، ته د دې خبرې لا تصدیق کې. اذا متنا وكنا ترابا، چې کله موږ خاور سره خاور شو، عظاما او اډوکی پاتې شو، ان لمدینون، موږ بیا را پاسو، موږ له بدلی را کی. ته دې خبرو باندې یقین کې، یعنی هغه ما ته غوسه شه چې دا خو عقل نه مني، ته دا ولې مني؟ نو چې دا خبره وي جاری د الله رب العزت ته طرف نه به ارشاد وشي، هل انتم مطلعون، آیا او کس لیدل غواړي چې کوم ځای؟ نو بیا ودته وویل شي دا وګوره جهنم ته وګوره، جهنم به ورته سامنے کړی شي. فطلع فرآه، دی به وګوري نو او به ویني فی سواء الجحیم، د جهنم بالکل په مینځ کې. ګوره ملګری و، نږدې و، ناسته پاسته کوونکی و، خوراک څښاک یو ځای کوونکی و، یو مؤمن دی بل کافر. نو اوس دی هغه ته څه وایي تالله ان کدت لتردین، په الله مې دې قسم وي چې تا خو زه ځان سره زه هم دې هلاکولم، زه دې هم تباه کولم. ځکه حدیث شریف کې راځي چې انسان د خپل دوست او د ملګري په دین باندې، دوست او ملګری که ښه دی ښه درته میلاو شه نو خو طرف ته به دې بوځي، او که بدو طرف ته بد هم نشین درته میلاو شه بیا به دې بدو طرف ته به دې بوځي. صحبت صالح تو را صالح کند، چې چا صحبت نیک وي، ملګرتیا نیک وي نو دې هم نیک شي. صحبت طالع تو را طالع کند، او چې صحبت ته چا بد وي، ملګری ته چا بد وي نو هغه هم اک کی طرف ته بوځي. بلکې دا خو یو بوی دی، یو خوشبو ده چې انسان څرنګه ملګرتیا ساتي، هغه سره ناسته پاسته کوي، خلق هغه په باره کې اک شان دي ګمان دي، اگر چې هغه نیک نه وي، اگر چې هغه شان دي بد نه وي، خو چې چا سره ناسته پاسته کوي د خلکو په نظر کې هغه هم هغه شان. مثلا یو کس چې نو علما صلحا طلبا او دا شانتي تبلیغیانو سره مثلا ګرځي، خلک وایي او دیم تبلیغي دې شي هغه یو ورځ هم نه لګولې، خو بس صرف اس ور سره کله کله وګرځي راو. او یو کس چې نو چرچی بنګي سره ناسته پاسته کوي، هغه ډلې سره صرف ګرځي راګرځي نو خلک وایي دې هم دی کې.
نو دغه ملګری جنتی دی دوزخی ته وي ولولا نعمت ربي لكنت من المغفرين کچره زما د الله په ما باندې فضل نه وي زه نشم بچ کېږي زه به هم نن ستا په شان مجرمانو په صف کې ولاړ افما نحن بمیتین بیا به وویل شي اوس وګورئ آیا اوس دا یقیني نشوه چې مرګ نشته جنتی باغ ته وګوره کنه اوس زه جنت کې هم ته دوزخ کې او دا اوس یقیني خبره ده چې مونږ باندې اوس مرګ نه راتله الا موتتنا الاولى چې کوم راتله هغه بس یو ځل راغله وما نحن بمعذبين او مونږ ته جنتی وای مونږ ته اوس عذاب به نشي راتلو یعنی مونږ د هغه عذاب نه بچ ان هذا له الفوز العظیم هم دغه خلویه کامیابی ده چې څوک د جهنم د عذاب نه بچ کړي شي د الله رب العزت په فضل باندې بچ کړي شي هم دغه لویه کامیابی څلورم سپاره کې الله تعالی ارشاد فرمایي مرګ تذکره سره فورا کل نفس ذائقه الموت دین بعد الله تعالی ارشاد فرمایي چې تاسو ته پورا اجر ملاوي بدله و ملاوي بیا جمله ارشاد فرمای فمن زحزح عن النار وادخل الجنه فقد فاز څوک چې د جهنم د اور نه بچ کړي شه او جنت کې داخل کړي شه الله تعالی قسم کړي فقد فاز د کامیاب نو هغه لویه کامیابی الله تعالی دلته کې ارشاد فرمای چې دغه کامیابی ده د ټولو مؤمنان ته وی لمثل هذا دا سه کامیابی هو فليعمل العاملون دې حاصلول لپاره پکار دادا چې خلق عمل وکي عمل کوونکی عمل وکي یعنی دا دومره نعمتونه مونږه بیان کړه او د هغه مقابله کې چې کوم ناکام شو دا هغه ناکامي مونږه بیان کړه د دې اخیری منزل او د هغه اخیری منزل مونږه بیان کړه نو په کار اوس دا چې دا کومه کامیابی ده چې د دې د حاصلولو هر یو کس کوشش الله تعالی دې مال تاسو عمل کول توفیق راکړي الا عباد الله مگر بندگان د الله المخلصین خالص کړي شوی اولئک هم دا خلق دی لهم چې د دوی د پاره رزق معلوم رزق معلوم دی فواکه میوه دی وهم مکرمون او دوی با عزت مند وی فی جنات النعیم فباغونو کې د نعمت علی سرور فتختونو باندې بوی متقابلین یو بلتا مخامخ یطافو گرزول بشی علیہم فدوی باندې بکأسن یو جام من معین د جاری شرابنا بیضاء سپین لذت خوند ورکون کی للشاربین کن کتا لا فیہا نبا پدی کی غول درد سروی ولا هم او نبدوی عنها ددینا ينزفون نششی وعندهم او دوی سربا بیبیانوی قاصراتو قطع ساتن کی الطرفی د نظر عین غټ سترګوالا کأنهن لکه چې دوی بیضن اگیدی مکنون په پرده کې پټ کړي شوی فاقبل پس را مخامخ بشي بعضهم بعض د دوینا علی بعض فبعض باندې یتساءلون او بخپل مینس کې به یو بل نه تپوسونه کوي قال قائل او بوای یو وین کې منهم د دوینا انی کان لی بیشک و زما قرین یو ملګری یقولو
अगबवेल इन्नका चे आया तये लमिन स्वादिकीन द तस्दीक कौनको ना इज़ा आया हर कलचे मितना मुंगा मृषु वकुन्ना तुराबन औ मुंगा खावरेशु वग़िज़ामन औ अडुकी इन्ना नो आया मुंतबा लमदीनून बदलरा कवलेशी क़ाला इरशाद बवशी हल अंतुम आया तासो मुत्तलिऊन कतल ग़वाड़ी फत्तला पस देव उबूरी फराआहु पस उबविनी दे फी सवाइल जहीम पमियंस द दोज़ख के क़ाला दे बउआई तल्लाही कसम प अल्लाह इन कित्ता निज़दीवे तो देता लतुरदीन कि ज़बद हलाक कड़ेवम वलौला औ कचरी नवे निअमत रब्बी फजल जमा दरब लकुन्तु नुज़ब जरूर वम मिनल मुहज़रीन द हाजिर क्रैशवी मुजरिमानुना अफमा नहनु पस आया नयुमुंगा बिमय्यतीन मड़कीदुन की इल्ला मगर मौततना मड़कीदल जमुंगा अल ऊला दड़ुम्बी जल वमा नहनु औ नयुमुंगा बिमुअज़्ज़बीन अज़ाब राकड़े शौना इन्ना बेशका हाज़ा लहुआ हम दादा अल फौजुल अज़ीम कामयाबी डेरा लोया लिमिस्ले हाज़ा ददा से कामयाबी द पारा फलियामल पकार दी चे अमल उकी अल आमिलून अमल कौन की आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अल्लाहुम्मा अस्सुर औरातिना व मिन रवातिना अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाबन यसीरा अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़ना तिलावतहु आना अल-लैल व आना अन-नहार वजअलहु लना हुज्जतन या रब्बल आलमीन बिरहमतिक।